No problem. Once we keep it in English, I could understand. Oh, and I will be in English Sammy for you. تاسو سره په انګریزي کې ولې جاوید سره په پښتو کې خبرې اترې کوو. And I will listen. And I will listen. Sure, sure. څنګه یې تاسو سیمی لومړی خو به دا تاسو کول غواړم تاسو صحت په اړه فلحال هم هغه شان محسوسوم او اوس چې کله ماته موقع ملاو شوه نو زه به میدان ته وزم او لوبه به کوم څنګه چې تیره ورځ هم د جاوید افریدی په مرسته ما په پښتو کې وویل پېښور زموږ لپاره د خپلې کورنۍ په مثال دی او یقین ساتم چې زموږ ټول لوبغاړي به د زړه او اخلاص سره لوبه کوي مونږ هم دې لپاره راغلي یو چې حوصلې پورته کړو او د یو ټیم د مشر په حیث زما دا ذمواري جوړیږي چې حوصلې اوچتې کړم تېر ورځ مونږ لوبه کړې او همدا زموږ مقصد او هدف هم دی زموږ چیرمین جاوید هم زموږ نه ډېر خوشحاله دی ټولو پښتنو او د پېښور ولس په ټویټر او په سوشل میډیا خپلو پیغامونو د لارې د خپلې مینې او د خوشحالۍ څرګندونې کړې او د پېښور نه بهر خلکو هم زموږ ستاینه کړې In your conversation, Sammy, you said that Peshawar is like a family to you. The whole Pashtun nation, they love you too. Yes, they talk about yes, you on Twitter. Yes. Yes, it's true. It's true. And I you know, I give credit to Coach Mohamed Akram and the chairman. زه خبر يم چې پښتانه ما سره ډیره مینه کوي او زه د دې ټول کریډټ کوچ او چیرمن جاوید افریدی ته ورکوم چې دغه فرانچایز یې خپل کړو ما به د بل یو فرانچایز سره داسې نږدېوالی نه وساتلې هر څه د یو مقصد لپاره کیږي او یو ډیر ښه فرانچایز زه خپل ټیم لپاره خوښ کړم او اوس دا وخت یوازې د پېښور خبره نه ده د دې لوبډالې او د فرانچایز مونږ یو لوی عکس لیدل غواړو مونږ خو پېښور سره یو او ځان ته زلمی وایو مطلب چې ستاسو پښتانه او تاسو به کتلي وي چې هم زمونږ په تیرو کالو په میچونو کې زمونږ نه غوره بالران راوتي دا لوبې یوازې پی ایس ایل مقابلو لپاره نه دي روان مونږ دغې ته پراخه نظر ورکوو پېښور به چې کوم لوبغاړي پیدا کوي هغوی به په یو وخت کې د پاکستان کامی ډلې کې لوبیږي دا ډیره لویه خبره ده او زه د دې یوې برخې په توګه ډیر خوشحاله یم تاسو خبرو کې د زلمو ټکي او کار وړوان دي نو نورم کم ټکي په پښتو کې زده کړی دی جاوید صاحب نه نو دوی دې لپاره تپوسونه کوي ځکه چې ما په پښتو کې ټویټ کړی وو بخیر راغلی اوکے وات ایلس یو نو ان پښتو سیمی نور دلته پښتو کې څه درځي څنګه یې زخیم تاسو څنګه یې یس زایم زالمی دارن سامی ستاسو کپال ټیم ستاسو خپل ټیم لروبر زلمی پېښور زلمی Good one. I remember. Yes. So, ډېر ښه خلک دي او د یو بل سره مرستې کوي او د یو ښه کرکټر جوړېدو لپاره تکل کوي چې یو ښه انسان هم جوړ شي د یو بل سره د رونو په شان مینه کوو بلکې زه به دا ووایم چې د دې وړاندې هم ما یو شمېر نورو فرانچایزونو یا ټیمانو سره لوبې کړي خو د پېښور زلمو په فهرست کې د ټولو اوچت نمبر راځي چې ما ورسره لوبه کړې